شد خیرات طریقه د زوخه یو لک روپې د دړنې وستری د خیرات خپل خوشا گاوند کې نظر واچو چې کم کم غریبانه دي دا یو لک په لسو ایسو تقسیم کا لسلس زر شوی ماس خوتن مز نفس تیاره کې ورشا او ورډ بو چې روزي لاس کې ول لز روپې کې دا وې بدا سدي وې دا ستا حق ته استعمال ما سم معشوم نه دی غیا نه خوري چې نه پوي اپويږي خوتا دا غ حیا او ساتل بل ورډ بو چې روزي ول ورکا چې وې سدي وې دا ستا حق ته استعمال کا اس قرانونو مخه د پراته دي د الله په کور کې ناز دي دا لس کسان او د پوره فیملی او بچی دا سمر او رزی شپی چی رد درستخان پی چلی گی او دے هر سار او ماخام لاسو جدائی پتا خدا و تا کنے جتا کر مڈے شو او وقت دعا کئی دا بہتر دا او کنے چی خیرات تیو کو بندار دے جوڑا کو خلق دے راغون کڑا او یو یو مجمرو جیو خوڑے او بہرو اتل او سو کوئی غوڑی ڈیر ہو سو کوئی کم ہو سو کوئی وخ لگا ہو سو کوئی ڈیر ہو دا بہتر دا او کاغا بہتر دا استا خوا خیرات طریقه را ته زخ امرا شدا سو کا خو پاغي کې نوم نشتا پاغي کې نوم نشتا او پدی کې خو نوم دې چې اجي سه بلا غټ خیرات وکو او مونږ چې نوم چرته یې نو اکو چې نوم نه یې ان کو زکات د نوم د پاره خیرات د نوم د پاره اکثر خلک زکات سره ورکوي چې غریب راته کینی پاسي غریب راته کینی پاسي خاص کر خزی پدی معاملہ کی بیا کوشش دا کئی یرا زکات خزو لورکوم ولی دو دو زر دری دری زر پینز پینز زر چی سار لرا دا کینی پاسی سڑوکم دا مصیبت شتا اللہ من شاء اللہ باز خلق بدزی چاگی دا اللہ رضا با پڑکی مقصودی سبی دا اللہ رضا با ورنہ اکثر ہو گو را افرزی صدقی زمون دا حال لے نفلی صدقی خو اسم دا حال لے دا مزن الوی عبادت شتا نشتا او چې کله مونږ کې ریا راغ او خود نه راغ نو قران سوې فويل للمصلي الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون اگر مونږ گزاره چې د ریا د پاره مونږ کې غلم هلاکت ده زکات او د زکات او خیرات دا خود مونږ نه ډیر لاندې دي درجه کې چې مونږ گزاري نه هلاکت ده چې هغه کې ریا ده زموستا په دې خیرات به زموستا مړې بچي که اوٹا دے لور گناہگار کو اسے دریا خیرات چھ دیو کو پدے سوام دے کہ گناہ دا ار ریا و شرکن ریا سشے دے شرک دے ریا تا شرک ازغر وی نبی رے سراتو سو اس چھتا ریا کا نتا تا گناہ ملو شوا نتو اللہ سو چھت کے اللہ زما دی مڑی تا زما دا گناہ برو رسے داغ غریب مخ کے زمانستا پر انحال لے چلاتاو پسی نورم دا ڈکی ڈکی بورے دا گناہونو بورو لے گے نو داغا بس حال سوچ پکار دے گا نہ دے پکا استعینو بالصبر والصلاۃ اطاعت دا نبی رے صلاۃ و سلام چکے تکلیف و مصیبت برازی تب پاغی سکے تب جتا سر رشتہ دار رشتہ داری پری دی عرص پری دی نو سڑے خپشی گا تب دغ دوران کے دا چان امداد غواڑے دا اللہ اللہ ٹول اپرے غستم خود تمہیں یوازی مپرے اللہ ٹول اپرے غستم خود تمہیں یوازی مپرے